in the name of allah who is the most merciful the most compassionate hello dear students how are you i hope you're all doing well salamun agrano zakun ko waqt me pakhair hilaram staschool baratarog jood sai khpal tir losuna ba mulus si usi newi losla paraba chamdu sai grano zakun ko zumuk da nanrazil was da lasam fasl adwiam losda da lasam fasl adwiam los awala mawzu se shada vocabulary da da vocabulary section ki mukhtasar akri di expressions ye rakri istilahat ye rakri di da de tarcha اوکیژنز یې راکړی او انزورونه یې راکړی دي خپ نه انزورونه کتاب نه ګورو خپ دې برخه کې کتاب راولای نو ګران زګونکو انزورونه مو ولیدل اوکیژنز مو ولیدل امختې راکړی ایکسپریشن سی راکړی دي ویلې دي چې دا ایکسپریشن لدغه اوکیژنز سره کوم اوکیژنز چې دغه انزورونه کوي یعنی وختونه دي د ژوند زینی خاص وختونه دی نوغه هغې مکتب دغه انزورونه کې راکړی دی ویل چې دغه اصطلاحات لدغه اوکیجن سره وختونو سره څنګه کې میچ کړی ورته سمون ورکړي ها اول دا انگیجمنت انگیجمنت سخته وای کوجدی ته وایي یعنی نامزادی ته وایي کله چې دوه نفر کوجده وکړي نو موږ هغوی ته کومه اصطلاح استعمالو لکه کومه اصطلاح خاټاخلو نو په انګلیسي کې لکه می بیسټ اف लक مګ ورته وایو یوټ بیسټ اف लक یعنی خبخت ولرای د دې ترڅنګ عيد مبارک اختر مبارکې ته مګ ورخاو یا وبل تا د اختر په ورځو کې نو انګلیسي کې څنګه وایي ورته انګلیسي کې ورته وایو هاپي عيد یعنی اختر مو مبارک یا هم اختر مو نیک مرغه خا بريم دا گریجويشن گریجويشن فراغت توایید ته تحصيلي دوري پای ته وي په دغه وخت کې موږ په انګليسي کې کله چې چاته غواړو فراغت مبارکي ورکوڅ شي وایو ورتا کنگراتوليشنز یعني مبارکي ورتو فقط دا نه خودي سره نو رخل دغه جمله هم موږ دوخو په لومړي سر کې ورتته وایو کنگراتوليشنز آن یور گریجويشن تلورم دا ودینګ یعنی کله چې واده ووسی کله چې موږ محفل ولرو زموږ پکورنې کې واده ووسی موږ خپل ملمنو ته سوایو Thanks for coming یعنی لراتلله نامو مننه کوم همدا راز برتډے په برتډے کې په کلیزه کې څه وایو کله چې د یو چا کلیزه ووسی او هغه تاسو ته ډالې درکینو تاسو بیا دغه ډالې په جواب کې ورته سوي ورته باوي اټس لافلی ثینک یو دا ډېر ښکلی ده مننه کوم یعنی هغه تاسو ته ډالې درکې تاسو په ورته دغه اصطلاح استعمالوي ورنه به مننه کوي خ د لاسټ ون ایلنس ایلنس ناروغی ته وای کل چې یو څوک ناروغوسي موږ ورته کومه استلایه استعمالو موږ ورته وایو چې گیټ ویل سون یعنی جر خشیساسو ده جر صحتمندۍ په هیله ورته وایو چې گیټ ویل سون ها نوغرانو زكون کو داو د وکبولری سیکشن کوم کې چې موږ ته ایکسپریشنز راکړي ور سره اوکېجن سره کړي ونزورنه راکړي ویلیو چې دغه ایکسپریشنز له دغه اوکېجن سره کوم چې پانزورنه کې راخل شي وي د تاسو څنګه کې میچ کوي ور سره خیر دوی م موضوع زموغ د نه لسم فصل د دویم لوسه شې در ريډینګ سیکشن دا نوغرانو زكون کو زموغ د ريډینګ سیکشن انوان سره شې د ټایټل یدا ډیفرنت کاستمز مګ د دې ريډنګ کې د غبرخه کې پوسېشي باندې خبرې کوو د زین هوادونو پوسېشي په کستمز په دودونو باندې خبرې کوو و انوان د ډیفرنت کستمز یعنی مختلف دودونه تاسو پويږئ چې پټول نړی کې په هر هواد کې بلکې په هر سیمه کې د زین خلکو دودونه او کلچرونه فرق لري نو د همدی لپاره مګ د غبرنګ سیکشن کې لو لچې په یاو هواد نه د بل هواد څوم څومرې د دوی دودونه customs فرق لري او هر هواڅه دودونه لري خا <laughs> رازو ريدنګ سیکشن ته اب ريدنګ سیکشن کې پړ ا کې وینډ هاو داز لرننګ اباوت اذر کلچرز ميك يو ا بيټر پرسن why the noro khalko do do na ya ham kulturono pa lwstlo sara tsanga kawlai shutimok ya gwra shakhs jor shoo ya wel tsanga tas kawlai shi che gwra shakhs jor che de noro de kulturono aw do do na pa ara pa lwstlo bande hi different customs each society has its own customs why haratula na خپل دوډونه لري believes in behaviors باورونه او چلندونه communicating in a foreign language is not just a matter of using correct grammar and vocabulary وايته دغه بهرانه ژبه باندې خبرې کول د سم ګرامر او د لغاتو کارولو مساله نه ده it is also a matter of understanding other cultures in tradition da masala de noro khalko po duduno aw pa kulturuno bande de pohedlo masala da we need to understand and respect other customs mug de ta artia lar chupoi shudar ko aw dranawayo ko de noro dudunota no matter how new or strange they may seem وایدہ هیڅ فرق نکوي چې دغه دودونه سمره عجیب او نوې ښکاری مکتہ Differences are seen in many aspects of daily life. خو واي د ورځېنی ژوند په ډېرې اړخونه کې دغه توپیر لیدل کیږي such as like greetings د پر سلام ورکولو کې ډاینينګ په ډوډۍ خوړلو کې کلوتنګ پاجامو اغسللو کې Ceremonies and many other things Marasamuna AU Dirai Nur Shayan. Here are some customs from different parts of the world Wai Delta Zini Dudunadi Danarepa Muhtalefo Barhoki. In the Middle East Pamanzini Khatiski You must take off your shoes before entering someone's house. وېتا سبا یات مخ کې لدی چې د یو چا کورته نن نو ځي خپل بوتان وباسې ان افغانېستان په افغانستان کې پیپل سپېنٹ ات لېست فایف منټس سېنګ هلو تو ایچ اذر وای خلک لګ تر لګه 15 دقیقې په دې تیروي چې د یو بل پختنه وکړي د سلام ورکولو په وخت کې in britain pa britania ke the weather is usually the topic of conversation between stranger واي هوا ته دا یو موضوع ده د خبر او اترو موضوع ده د چاپ منس کې د بیگانه یا هم د پردیو ثرمنس ان جاپان پجپان کې اټ از ا کستوم دا یو دود ده to clean the house and water the garden uh, when having a guest cita suba yat kur pakai aw banta ubawar kai kala cita so melmana larai in france pa france ke people don't sit down khalq uh, tarha gi nakini until they have shaken hands with everyone they know ترڅو چې خلق تلاس ورکی یعنی هغه خلق ته ترڅو چې لاس ورنکه کوم چې دوی پیژنې نشي کېناستلې ان دی یو ای اس ای د امریکا پموتحدہ ایالات ته ایټ از نورمل فور مین ټو شیک هینز وین دی میټ د سړیان لپاره ادب نورمال د چې دوی یو بل تلاس ورکی کله چې یو بل سره ملاقات کوي but it is unusual for them to kiss each other خدا د دې لپاره غیر معمول ده چې دوی یو بل خپل کې د لیدلو پر وخت ان جرمني په المان کې فیو دز بیفور د ودینګ لواد نه څو ورځې مخکې فرېندز اینڈ ریلیټیوز برینګ اولډ پورسلین ملګری او خپلوان څه کوي چینی لوخې راوړي to throw on the ground in front of the bride and groom aw da ghalu khitanga kawi da nawe aw zum makh taygdi this is supposed to bring them good luck wai da da tshe le para da tasawur ki ge padai niyat bandi chi du ta tshe rawdi bakhter awdi nek marghi rawdi warta نو ګران زکهون کو د ریډینګ سیکشن کې ډیفرنت کاستम्स وو ان وانو یعنی مختلف یا هم ډول ډول بیلابیل دودونه ول چې و مول واست په فرانسې کې آلمان کې امریکا کې افغانان کې همدار راز پمنځنی خطیز کې دودونه سره رقم دی او خلک څنګه دودونه لري خه د دغه ټیکست د لوستلو نه بعد مکتي سره کړې دي زینه پښتنه راکړې دي ویل دی کداغه پښتنه غلط وي نو فالس ویلای او کات صحیح وي نو چی یعنی ټرو ویلای دغه پښتنه تاسو تلوله ما او همدار از ویل دي چې کومه پښتنه چې صحیح نه ولا اشتباه و تاسو بیا څه کوي حقيته صحیح جواب ورکي خا زه پښتنه ولوم تاسو ته کتاب په دې برخه کې نمبر 1 امریکن مین کیس وائل گریټینګ وای امریکایي سړیان څه شکوي د ملاقات په وخت یاو بل خپلوي په ټیکست کې مول واستو چې دا غیر معمول ده چې یوبل خپل کې یعنی دا غلط ده نور ته فکر ونی سي نمبر 2 افغان استیک ا فیو منټس ټو گریټ وای افغانان یو تو دقیقي وخت نسي ترڅو سوي کې یاو بل ته سلام ورکړي گریټینګ کې سړی ماشي وکی نمبر 3 ان ان دی گالف کنټریز پډیرایو خلیجی هوادونو کې پیپل لیو دیر شوز اؤٹسایډ د هاوس خلک خپل بوتان د کورنه بیرون پریږدي نمبر 4 پیپل آل اوور د ورلد هاف د سیم کستمز د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پډیرایو هوادونو کې وای خلک ورته دودونه لري نمبر 5 ان برټن په برټانیا کې strangers like to talk about their families a prati khalak kho khawi che de yo bal de korani pa arabandi waghigi number 6 we would accept other people in their customs mukba nor khalak aw de dui do dana tsanga ko qabula u bay aw parsi ki vali di summarize the text کلمچیو اوغت متن ولې نکوهخ وکړې چې تاسو څنګه کې دغه متن ځانته لنډیز کوي سمرايز کوي نو پدسی کې هم ویلې دي چې تاسو دغه ټیکست څنګه کې سمرايز کوي دغه لنډیز کې خانګران ځکه کو ټیکست مول ول وسه د هر هیواد دودونه مول ول وسل پښتنه مې تاسو ول وسلې کولای شي چې تاسو ورته صحیح جواب غوړې کوي او کومه پښتنه چې غلطه واغېته فالسولي کوي افولي کوي او کومه پښتنه چې صحیح واغېته چولې کوي سو ډیر This was the lesson 2 of uh, unit 10. If you had any question in this part, you can leave us comments. We will answer your comments. Have a nice time till our next lesson.